در مورد بیشتر گفتگو میکنیم با آقای عبدالقدیر مطفی، سخنگوی وزارت معادن و پترولیم. سلام و وقت شما بخیر، خوش اومدین به برنامه. تشکر، سلامت باشین. ممنون. آقای مطفی، در نخست میخوام بپرسم که چرا شما در سال مالی 1399 هیچ پروژه توسعه جدید ندارین؟ بیشتر پروژه های شما که گنجانیده شده در سند بودجه، البته 9 پروژه های انتقالی هستند، چرا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، تاسو محترم لیدونکو ته. عموما چې کله په صنعتي استخراج سکتور باندې موږ بحث کوو، لازمي ده چې د دې سکتور په ټولو اړخونو باندې یو کامل آګاهي موجوده وي، تر څو وکولی شو خلکو ته صحیح معلومات ورکړو. عموما کله چې موږ صنعتي استخراج سکتور کې پروژې باندې بحث کوو، یا انکشاف پټرولیم پروژه چې تاسو یادونه مخکې وکړه، یا هم د صنعتي استخراج سکتور د تفحصاتو اکتشافاتو پروژې، یا هایډروکاربن برخه کې کومې تخنیکي پروژې چې موږ لګوو، یا د څاګانو پروژې دي، یا د هغې لپاره سرمایه ګذاري ده، دا په خپل ذات کې ډېرې غټې پروژې دي، دا اوږدمهاله پروژې دي. موږ په صنعتي استخراج سکتور کې یو تګلاره لرو. تګلاره کې موږ د انکشافي بودیجې یا انکشافي پروژو لپاره ځای لرو، او هغې لپاره میاد او ټول شاخصونه مو مشخصه کړي. یعنی موږ نشو کولی پروژې چې عملی نه وي، او هغه پروژې چې هغه موږ سرته نشو رسولی، په پلان کې ولرو. بله اساسي مسله دا ده چې ما کله تاسو ته مخ یادونه وکړه چې یو لیدلوری د سکتور د پراختیا لپاره وجود لري، چون زموږ تر ټولو اساسي هدف دا دی چې موږ عواید ترلاسه کړو، او دا سکتور مو بدل کړو په یو عایداتي وزارت باندې. په دې خاطر باندې چې یو عایداتي وزارت باندې مو بدله شو، ضروري ده او لازمي ده چې زموږ ټول شاخصونه په مشخصه توګه هغه پروژې چې انکشاف پټرولیم پروژه یا ټاپي پروژه ده، همداشان نورې د مسعینک د بېځایه شو لپاره پروژه ده، د تجهیزاتو پروژه ده، په تفحصاتو اکتشافاتو برخه کې سروې او سیزمیک پروژې چې کومې دي، دا ټولې هغه پروژې دي چې پروژههای انتقالي هستند. آقای مطفی، اجازه بفرمایین. از سال 82 هست، 85 هست، 89 هست، 90 هست، 87 هست، 90، 92 پروژه های هست. شما بفرمایین، امین برقه شما مشاهده بکنید، کل پروژه های شما پروژه های انتقالی از سالهای دیگر هستند. درست است که پروژه های معادن پروژه های دراز مدت است، اما مشخصا شما برنامه ای که بر 99 دارین چی هست؟ ګوري، اساسي مسله دا ده چې ما تاسو ته یادونه وکړه چې کله په سکتور باندې بحث کوو، سکتور هغه ټول شاخصونه باید موږ پرې پوه شو. اول خو دا ده چې سکتور کې انکشاف پټرولیم کوم پروژه چې ده، دا د دې هایډروکاربن د برخې یو اساسي برخه ده، یعنې دا یو اوږدمهاله پروژه ده. تاسو کیدلی شي دا شل کاله هم په د کاغذ پر مخ باندې، او هم د پروژې په حیث باندې تاسو پرې کار وکړئ، ځکه انکشاف پټرولیم داسې یو پروژه ده چې هغه ممکن 10 کاله یا 15 کاله یا ممکن 40 کاله یا 30 کاله ونیسي. همدغه شان نورې پروژې سکتور د صنعتي استخراجي سکتور کله تاسو نور سکتورونو سره توپیروئ، او د اجازه بفرمایئ، خواهش میکنم، در طول این سالها که پروژه های شما کلش انتقالی است، در حدود 9 پروژه که در سند بودجه گنجانیده شده، تاثیرگذاریش چی بوده آقای مطفی؟ تاثیرگذاریش چی بوده در حال حاضر؟ اول خو په مجموعه زمونږ پروژې نه پروژې نه دي. بل اساسي مسله دا ده چې مونږ انکشافي پروژې یولس پروژې لرو چې دوه پکې نوې پروژې دي، او د دې پروژې د پروژې جدید شما کوم پروژه است؟ د هایډروکاربن برخه کې دي، د څاګانو وستلو برخه کې دي، هم دا شان نوره یو دي د تفحصاتو اکتشافاتو برخه کې ده. بعض زمونږ داده چې په انکشافي پروژو باندې زما هدف د انکشافي پروژو نه داده چې مونږ د صنعتي استخراجي سکتور لپاره یو تګلاره، او د تګلارې په اساس ټولې پروژې د یو ځمکني حقایقو په بنیاد باندې جوړې کړې دي، او دغه پروژې د دې تطبیق لپاره زیات رایه بکنه. آقای مطفی، پروژه مسعینک ما میخوایم جزئیات اشاره بکنین، ببین که در سال 99 شما در بخش مسعینک قرار است چی کار را انجام بدین که در سند بودجه هم گنجانیده شده؟ اساسی بحث هم دا مطرح ده چې موږ په سکتور کې د پروژو په اړه چې بحث کوو باید کامل آگاهي ولرو. یو دا چې پروژه په مختلف مرحلې لري. موږ د قرارداد د عملي کولو لپاره، د بېځایه شو لپاره باید هلته د قرارداد په اساس باندې هغه شرایط باید تطبیق شي. یعنی هلته د هغې پروژې لپاره انکشافي بودیجې ته اړتیا ده، او انکشافي بودیجه باید مصرف شي. انکشافي پروژه په مسعینک کې په دې خاطر باندې چې موږ دا اوږدمهاله پروژه ده، اوږدمهاله پروژې لپاره قانون پټرولیم وزارت د چینی شرکت سره یو حقوقي سند امضا کړی دی چې په هغې کې مکلفیتونه دي او شرایط دي، یعنې دواړه طرف ته هغه شرایط باید پوره کړي. نو په دې اساس باندې دا ممکن تر څو پورې چې د مسعینک پروژې دا پروژه به وي، او یا میاد چې کومې پروژې پوره کېږي، یعنې هغه دا معنا نه لري چې هغه به یعنې دایم په موږ د پروژو په لیست کې لرو. هدف دا دی چې ټولې پروژې به د صنعتي استخراج سکتور د تګلارې د عملي کېدو په اساس، او همداشان
په دې سکتور کې د پانګونی او د سکتور کې د تحصیلات راوستلو لپاره دا انکشاف پروژې عمدتاً د سکتور د ظرفیت جوړول ځکه موږ ظرفیت په دې خاطر باندې جوړو چې موږ په دې باندې فکر کوو چې دا سکتور مبدل شي په یو عایداتي سکتور باندې. دې لپاره ضروری ده چې انکشافي پروژې موږ اوږدمهاله انکشافي پروژې چې په صحیح توګه تطبیق کړو. آقای مطفی، پرسش اصلی این است، در حال حاضر کارخانه هایی که در بخش پردازش مواد مدنی کار میکنن اینا با کمبود مواد خام روبرو هستن. شما هم که تاکید دارین میرین به طرف از این که خب پالیسی بسازین، راهکار بسازین تا زمینه های بیشتر فراهم شود که مواد مدن خود استفاده بکنیم، اما چه زمان سکتور مدن افغانستان به سکتور درآمدی برای حکومت افغانستان مبدل خواهد شد با همین برنامه هایی که شما دارین؟ گوری، اساسی مسئله داده چه دی سکتور لپاره مونږ باید یو ډیر وسیع دید ولرو. په مختلفو برخو کې ډیر اساسي اقدامات تر سره شوی دي. زه تاسو ته بیلګه درکول شم. لومړی، د سکتور لپاره یو واضح تګلاره جوړ شو، حقوقي چارچوب جوړ شو، همداشان د الکترونیکي حکومتدارۍ ترویج لپاره کارونه ترسره شو. 140 ساحې موږ په ساختماني موادو کې دا ساحې موږ مشخصه کړي. 9 ولایتونو کې 8 نورې کوچنۍ او غټې پروژې، د سیمنټو برخه کې موږ قراردادونه خواته نږدې، کرومایټو برخه کې موږ قراردادونه ورکو، تالک همداشان ماربل په نورو برخو کې موږ قراردادونه اماده دي. اساسی مسئله داده چې مونږ د دې سکتور د انکشاف لپاره انکشافي پروژو ته اړتیا لرو، لکه د سکتور د انکشاف پروژه یا د پټرولیم د انکشاف پروژه. دا ټول هغه پروژې دي چې مونږ سکتور نه د عوایدو خواته بوزي او مونږ په دې سکتور کې عوایدو خواته روان یو. یعنی حداقل مونږ په دې وروستیو کلونو کې د سکتور د پراختیا لپاره، د سکتور کې د ظرفیت جوړونې لپاره، سکتور کې د بهرنۍ پانګې اچونې د جذب لپاره بنیادی اقدامات ترسره کړه چې د هغې مطلوب نتایج تاسو وینئ نن. یعنی اوسمهال مونږ پوهیږو چې مونږ په کومو سیمو کې کم معدن لرو، په کوم بنیاد استخراج کړو، او په کوم اساس له هغې نه عواید ترلاسه کړو. استخراجي پروسه زموږ دا فکر نه دی، یوازې دا فکر نه لرو چې مونږ دې استخراج وکړو. یعنی مونږ استخراج سره اجتماعي مسؤلیتونه هم په پام کې نیسو چې هلته خدمات وړاندې شي. فرضاً یوازې استخراج مطرح نه دی، مونږ په هغه سیمو کې چې معدن دی د هغې سیمو د انکشاف لپاره چې هلته مکتب جوړ شي، کلینیک جوړ شي، سړک جوړ شي، پاک اوبو ته لاسرسی، دا ټول هغه بنیادي موارد دي چې د افغانستان حکومت په دې معنی غور کړی او هره پروژه ما افغانستان پرسم از شما بر بنیاد این راهکار که شما ساختین پنګونی د جذب لپاره. آقای مطفی، بر بنیاد این طرح که شما ساختین در سال 99 مشخصا به این که ما چقدر روایت در بخش معدن خواهد داشتیم و چند قرارداد شما قرار است که به بخش خصوصی واگذار بکنه مشخصا لطفا. اته در صحیح چې مونږ اعلان کړی وي پاغي کې اکثر قراردادونه وتر شول، تاسو په جریان کې استه. یو تعداد قراردادونه کې چې مکلفیتونه پوره نشو هغه مونږ فسخ کړ. نوې قراردادونه په سیمنټو برخه کې، نوې قراردادونه په مرمرو برخه کې، د کرومایټ برخه کې، د تالکو برخه کې، د ساختماني موادو برخه کې، هایدروکاربن برخه کې مونږ تړو، او د ټولو قراردادونو اوایت ترلاسه کوو. عملا شورای اقتصادي فیصلې په اساس باندې هدف تعین شوی دی. په چه مقدار په سکتور کې تاسو د اوایدو لپاره یو تخمینی رقم ورکول شي؟ فرضاً مونږ که ما رقم تخمینی را شما میخوایم، تخمینی هم د ګوري د سرمایه کله چې مونږ اوایت ترلاسه کوو قراردادونه مونږ عملا تړلي. تاسو ته معلومه ده چې اوس مهال د سکتور اوایت د سکتور د ظرفیت په پرتله کم دي، او دا ډېر واضحه خبره ده. خو اساسي مسله ده چې کله زمونږ د قراردادونه هغه عایداتي هدف ته پکې ورسیږو، مونږ به وکولای شو خلکو ته د کار زمینی برابر کړو، دولت به خزانې ته به اوایت ترلاسه شي د صنعتي سکتور نه. بله، خواهی مطفی، شما در سال 99 نزدیک به 828 میلیون افغانی بودجه توسعه دارین و بیش از 547 میلیون هم بودجه عادی. در بخش توسعه مشخصا چند برنامه؟ خیلی کوتاه. د انکشافي پروژو برخه کې ما تاسو ته یادونه وکړه چې په مختلفو برخو کې زموږ هدف دا ده چې هغه سکتور کې چې اوس عواید لرو هغه عواید موږ درې چنده دوه چنده همداشان د دې سکتور د انکشاف لپاره چې کومې پروژې وخت مو تمام است آقای مطفی، او تګلاره نیول شي هغه به په صحیح توګه تطبیقیږي. تشکر، سپاس از اینکه منظرفتن. خیلی سپاس از شما.